دادا پکتیکا ولایت د گیانا ولسوالی ده زلزلې د ځای په کنډوالا بدل کړي خلک وای کور کلی او هر څه له لاسه ورکړي او د بیوزلۍ په ټغر ناستي اون کلی لوندې وي شو د تکلیف سره مخامخ یي شو د غصه سره مخامخ یي او کرینا غونډې جاړ دي وارنګې بارنی نه باندې لګیا وي په خاټه کې شاخ وي د طالبان حکومت وای د ځینو ګاونډیانو په ګډون ګڼ شمېر هیوادونو افغانستان کې زلزله ځپرو سره یو اندازه مرستې کړې دي ایران پاکستان هند چین متحده عربي امارات او داسې نورو هیوادونو تر اوسه د کابل او خوست هوایي ډګرونو ته له مرستو بار څو الوتکې او طبي ډلې لیږلې دي تر دې مخکې د امریکا متحده ایالاتو اروپایي ټولنې ملګرو ملتونو هم خلکو سره د مرستو ډاډ ورکړی و د خوړو نړیوال پروګرام په سیمه کې تر ټولو لویه بشردوستانه اداره ده چې سیلابونو، موسمي ټکانونه یا زلزله ځپلو سیمو سره مرستې کوي. په خواشنۍ سره دا هیواد واقعا ډیرو طبیعي پیښو سره مخامخ دی. د دې تر څنګ په افغانستان کې دننه هم خلکو او ملي سوداګرو خلکو ته د مرستو رسولو بهیر پیل کړی دی. واقعا دلته پیښه ډیره دردناکه ده او حتی د یو انسان له درک نه پورته درد دلته. خو خلک وایي چې زیاتو مرستو ته اړتیا لري. دا غوښتنه ده چې موږ سره د کورونا جوړ کړو، موږ سره د نغد روپۍ مرسته وکړو، حکومکي نه درسره وکړو، خو شروز دې سره وکړو، په دا بسکټه، په دا کمباله، په دا خمو موږ به ژمی په تشتره یو. دا کورونا خوراک نه جوړېږي، یا به موږ بهیږي یلمن ته، یا به بهیږي او پاکستان ته، یا به درېمې بل وطن ته. دلته خو کورونا نه جوړېږي، نه وخت کېږي، یخ راغی. د طالبان د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په نړیوال ټولنې او مرستندوی ادارو غږ کړی چې له زلزله ځپلو سره مرستې وکړي. زخمیانو انتقال وشي او د کوم خلک چې لاندې او بند پاتې شوي دغه په ایستلو باندې کوشش وشي. پرون موږ ساحې ته راغلو، الحمدلله تر ډېره ځایه پورې عاجل مشکل حل شوی و. په پکتیکا، خوست او ننګرهار ولایتونو کې دا زلزله په تیرو څو لسیزو کې په افغانستان کې تر ټولو لویه زلزله وه چې شاوخوا زر کسان پکې مړه شوي او 1600 نور ټپیان دي. په برمل ولسوالۍ کې 450 کسه شهیدان شوي. تر نن ناوخته ارقامو پورې او همداراز غلطه 900 کورونه ټول د منځه تللي او همداسې 2500 کسه هغلته زخمیان چې وو هغه هم ټول انتقال شوي. د خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې د پکتیکا په ګیانا او برمل او خوست په سپیرې ولسوالۍ کې د زلزلې له امله 2000 کورونه نړېدلي دي. وحید فیضي، امریکا غږ، واشنگتن.